السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر منو بنیوډی کې بزتا ستر اخیما چې څنګه کول شي تاسو چې د سیم پورا معلومات واخلئ مطلب ک تاسو کتل غړی چې آیا تاسو په شناخت کارت باندې سونه سیمانو ريجستریشن شوه دی هغه پورا پورا تعداد تاسو معلوم کئ خپل په موبایل کې دننه دغه معلومات واخلئ چې تاسو په نامه باندې د کم نت ورک سونه سیمان چې دی هغه ريجستر دی سونه سیمان په خلاص شوی دی تاسو په شناخت کارت باندې نو تاسو دا هر څه څنګه کتل شي دغه درقدر تر اخیما په نوې ویډیو کې ویڈیو را سره تر اخره وګورئ ویڈیو سکپ کوئ مو خدای مخ یو ډیوکیشن راز دے کتر اوسه پر تاسو مونږ ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل لای سبسکرایب کړئ دا سبسکرایب کې خو کې د غنټې نشان هم کلک کړئ چې زمونږ غانه ویڈیوز اپډیټس تاسو ته په ټایم باندې راځي نو قدرونه دې لپاره به تاسو ته د اپلیکیشن په کاروي هم دا اپلیکیشن لینک ډسکرپشن او کمنټس کې دواړو کې شته دی الته نه با تاسو د اپلیکیشن خپل موبایل ته صرف انسټال کړئ کلم چې انسټال کړئ تاسو ته اپلیکیشن خپل موبایل کې کول اف کړئ تاسو ته به داسې یو انټرفیس راشي سٹارټ چیکینګ یو آپشن تاسو ته په ټاپ باندې دلته کې چیک آن لائن فری یو آپشن به تاسو لره شي صحیح ده سمپل پدی به تاسو کلک وکړئ دلته کې تاسو لیکئ سی این آی سی نمبر مطلب د شناخت کارت کوم نمبر چې تاسو هغه به تاسو ورکړئ مثال په تور دا نمبر شو ټیک د شناخت کارت نمبر ورپسې دلته آی ایم ناٹ ریبوټ دا یو ویریفیکیشن شاندې دا ویریفیکیشن به تاسو ورکړئ ټیک ده وګورئ دلته کې چې دا ویریفیکیشن ورکو دا به ویریفای باندې کلک واخلئ فور ویریفای چې تاسو کلک واخلئ نو یو دوه درې سیکنډه به دې تاسو ویټ وکړئ سبمیټ آپشن بلاندې راځي تاسو سره په دې باندې به تاسو کلک واخلئ ٹھیک ده اوس دلته کې تاسو وګورئ سیمس تاسو ته ښایي وایس سیم نیټورکس دلته کې ښایي تاسو ته جی ایس ٹیل نار یو فون زونګ ورید ډیټا سیم یا ټوټل سیمس سونه هم سیمان تاسو رجسٹر وی په شناخت کارت باندې په نامه باندې نو دغه ټوټل چې دی هغه به تاسو تلل دغه داغي تعداد وخی چې تاسو په نوم باندې دونه دونه سیمان دي اکثر مونږ نه هیر وی مونږ چاله سیم کول او کړه وی خلاص کړه وی غنه مونږ د مسلې هم جوړې دي شي نو سیمپل خپل په نوم باندې دغه رجسٹریشن دغه ویریفیکیشن سونه سیمان وی هغه وګوري کم سیم تاسو استعمال وای ټیک تا نه استعمال وای نو هغه تاسو په ټایم باندې بلاک کیس نه بیا دې رسو تاسو ته ستونزي جوړې شي نو قدرمنو دا ونه نیو ویډیو امید لرم چې خوښ شي به خوښ شي وی لایک کړئ چینل سبسکرایب او مهرباني ملګرو سره شیر کړئ تر بل ویډیو د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ د خپل